د نیوز پریشن لیدونکو السلام علیکم ستړي مشه په موکړه تازه لاندې جو مهم خبرونه تا پاکستان کې پر پوځي اهدافو بریدونه ډیر شوي یوه تازه څرګندې خوده چې 13 میاشت په پاکستان کې د وړ مهاغې په پرتلاس لر وشته سلنه ډیر بریدونه شوي وو د شخړو او امنیتي څړونو په نامه د یوه بنسټ په ریپورټ کې راغلی چې ډیری بریدونه په قبایلي سیمو کې شوي او امنیتي کسان پکې په نښه شوي دي په دې لړ کې د ډیری بریدونو مسؤلیت د پاکستاني طالبانو تحریک یا ټي ټي پي منلی دی د پاکستان وروستیو بریدونو کې د امنیتي ځواکونو تر څنګ ولسي وګړي هم وژل شوي دي پاکستان کې د تېرې میاشتې تر ټولو خونړی برید د بلوچ ازادۍ غوښتونکو پوځ منصوبې بریدګرې کراچۍ کې وکړ چې درنا مرګ ژوبلی واړوله او د کابل په سرای شمالي سیمه کې د ترافیکي پیښې له کبله 14 تنو ته مرګ ژوبله وښتې ده د کابل د ترافیکو ریاست چارواکي وایي سرای شمالي سیمه کې یو ټیلري موټر د چلوونکي له کنټروله وتلی او د سړک غاړې ته جوړې غرپې او رډۍ یې لاندې کړې دي دوی وایي چې په پیښه کې 15 تنه مړه او 9 نور ټپیان شوي دي پیښې پر ځني زیان سربیره مالي زیانونه هم اړولی دي درنو لیدونکو له ماتیا مو مننه